بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان ملي راډیو درنو اوریدونکو ستړي مشي، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ وروغ وسه. زه رفولا ریحان موتاس هم داش بر اثر د بحث او شنن خبرونه اوري. لکه څنګه چې تاسو ته معلومات کیږي، څو میاشتې وړاندې د کابل پر شمول د هیواد له ډیری ولایتونو څخه د معتادینو راټولولو کمپاین پیل شو. د دغه کمپاین ګټې څه وې؟ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت کوم کارونه ترسره کړي دي؟ همدې ته ورته د خلکو غوښتنې د اسلامي امارت څخه څه دي، تر څو د معتادینو راټولولو په برخه کې نور هم جدي اقدامات ترسره کړي؟ د همدغه موضوعاتو لپاره د بحث لپاره مې بلنه ورکړې ده د ټلیفون په لیکه راسره د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت د دفتر رئیس ښاغلی حسیب الله احمدي، د معتادینو د زربسترس روغتون رئیس مولوي عبدالناصر منقاد، او د کابل ښار اوسیدونکی احمد احمدي. تاسو درېو وړو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. کور موادان چې موږ ته مو وخت راکړی دی او خپرونه کې راسره برخوال یاستئ، پیل به قدرمن احمدي صاحب له تاسو وکړو. تاسو راته ووایئ کوم کمپاین چې د کابل ولایت په شمول د هیواد په نورو ولایتونو کې د معتادینو راټولولو په تړاو پیل شوی و، اوس هم شته دی او که نه؟ همدې ته ورته کوم کسان چې صحیح کلینیکونو ته معرفي کوئ وروسته پر نظارت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له هغه وخت څخه چې د اسلامي امارت د افغانستان په مرکز ولایت باندې تسلط حاصل کړ، فتح راغله، د هغه څخه وروسته په مرکز ولایت کې د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معاونیت د هلو ځلو په نتیجه کې تر دې دمه د 3000 په شاوخوا کې معتادین شتون شوي دي، صحي مراکزو ته سپارل شوي، وروسته د هغو څخه ځینو ته مسلکي زده کړې ورکړل شوي او حمایوي مراکزو ته ستانه شوي دي. چې تر دې دمه د 3000 په شاوخوا کې مرکز ولایت کې تداوي شوي او مسلکي زده کړې ځینو ته ورکړل شوي دي. د دغه لړۍ اوس هم په ځینو ولایاتو کې روانه ده، په مرکز کې هم روانه ده. نو اوس الحمدلله معتادین په کمه اندازه باندې پاتې شوي دي. نو موږ امید لرو چې دغه د معتادینو مشکلات انشاءالله نور کم شي. دا په لومړي قدم کې زموږ د نشه یي توکو سره د مبارزې معاونیت د مسؤلینو له خوا ستولېږي، بیا تر ټولېدلو وروسته صحي مراکزو ته سپارل کېږي. هلته د څه وخت تداوي څخه وروسته په مرکز کابل کې موږ اوس دوه مراکز لرو چې د هغو په نامه باندې 5000 حمایوي مرکز دی. هلته دوی ته زده کړې ورکول کېږي، مسلکي روزنې ورکول کېږي، چې په دې کې د کورنیو چارو وزارت تر څنګ د اسلامي امارت د 11 شاوخوا وزارتونو مستقلې ادارې په دې برخه کې همکاري لري، لکه کار و امور اجتماعي وزارت، حج او اوقافو وزارت، د لوړو زده کړو وزارت، مالیې وزارت، همداشان نور وزارتونه چې دوی په هره برخه کې د خپل مسؤلیت په اندازه باندې د دوی په زده کړو کې او مسلکي روزنه کې له موږ سره همکاري لري. تاسو د کار او ټولنیزو چارو وزارت یادونه وکړه چې موږ سره همکاري لري. کار او ټولنیزو چارو وزارت په کومه برخه کې تاسو سره همکار پاتې کیږي؟ په دې برخه کې چې تاسو د معتادینو راټولولو کمپاین پیل کړی دی، معتادین راټولوئ او وروسته یې شفاخانو ته معرفي کوئ، کار او ټولنیزو چارو وزارت بیا څه کوي؟ دوی هلته کله چې معتادین روغ شي او د شفاخانې څخه فارغ شي، دوی ته په مسلکي برخه کې روزنې ورکوي، چې هلته د ورکشاپونو برخه ده، د سکولونو د جوړولو برخه ده، همداشان نورې ځینې د مسلکي روزنو برخې دي، لکه د کار موندنې دپاره په بازار کې د ځینو سامانونو د جوړولو یا د ځینو وسایلو د جوړولو تخنیکي برخه ده، چلته په اوبو کې دوی ته به زده کړې ورکول کېږي. منقاد صاحب، تاسو ته ښه راغلاست هم وایم. منقاد صاحب، تاسو راته ووایئ د زربستر شفاخانه کې د معتادینو د وضعیت په تړه او د دوی د درملنې په تړه راته ووایئ. درملنه څه ډول روانه ده؟ مننه. نه مقدر وکړه، خدای مې عزت وکړه. الحمدلله
د پوخا فرتنا باندې اوس ښه پروګرامونه روان شوي دي. ممکن تاسو د میډیا له خوا اورېدلي وي، مخکې موږ یو اجیر شبه لرله چې په هغې کښې به تقریبا شل کسان په یو وخت باندې بستر وو. اوس موږ د هغې دپاره دوې شبې نور هم اجیرې جوړې کړې دي چې یوه بي بلاک کښې هلته تقریبا شپاړس کسان هلته بستر وي، او کوم په امید کښې هم هلته یوه عجل شبه ورته فعاله کړې ده چې هلته تقریبا اتلس کسان. نو په مجبور کښې په شبخانه کښې زموږ تقریبا په یو وخت باندې پنځوس کسانو ته عجل خدمات کېږي. نو انشاءالله د پخوا پرتله اوس زموږ د دوا مشکل هم ډېر نشته، د خوراک مشکل هم اوس نشته، الحمدلله اوس کارونه ډېر نورمال روان دي. منقاد صاحب، مونږ او تاسو تقریبا یو میاشت یو نیمه میاشت مخکې هم یو مرکه کړې وه، په هغه وخت کې 15,000 کسان په دغه زربستریز روغتون کې بستر شوي وو. دغه ستونزه اوس حل شوې ده که نه؟ مننه، تر اوسه پورې خو مشکل همدغې سیستم باندې دي، ځکه مریضانو تعداد اوس هم په هغې لیول باندې دی. تقریبا اوس 15,000 نه، تقریبا 2,500 کم او زیات مریضان به ټول وي همدلته. خبره همدغه ده چې کوم کسان چې جمعوري مریضان موږ جمعوري کړي وو، ټول مریضان موږ راوړي وو، هغې دپاره موږ هغه بل 15,000 روتون ته تقریبا 2,500 کسان هلته نقل کړي دي، او ټول جمله تقریبا 8,000 کم او زیات کسان موږ جمعوري کښې راوستلي وو، چې په هر وخت کښې موږ تقریبا 1,000 کسان د هغې نه رخصت کړي دي. او نور هم هغه پروسه روانه ده چې کورنۍ راځي، خپل مریضان جوړ مریضان موږ ورته سپارو، او په تضمین باندې دا پروسه روانه ده، خو مریضانو حجم تر اوسه پورې هم په دغه سیستم باندې ده. دغه منقاد صاحب، د درملنې هم راته ووایه چې څومره وخت لپاره یو کس چې په نشه یي توکو باندې روږدی وي، د څومره وخت لپاره تاسو سره په شفاخانه کښې بستر اوسي؟ زموږ ترتیب خو په دې سیستم باندې دی چې موږ 45 ورځې ورته وخت لرو. 45 ورځې کښې موږ د مریض ګورو، هغه مریض چې جوړ شوی وي بیا یې موږ سپارو، که جوړ شوی نه وي موږ طبي یوه شورا لرو، هغه ګوري چې بیا هم د دې تمدیدۍ ته ضرورت دی، او که نه که چېرته تمدیدي مواد ضرور وه بیا موږ بېرته تمدیدوو، او که نه خپل وخت چې دی 45 ورځې دی. اوس وخت کښې تاسو ته معلومېږي چې داسې خلک چې موږ ته ټول کړي دي وخت زیات هم وتلی دی دلته، دا خلک هغه خلک دي چې بې سرپناه خلک دي، کور ورور خپلوان دوستان نه لري. نو د هغې په خاطر باندې دا مریضان موږ دلته زیات وخت ساتو تر څو چې کورنۍ ورته پیدا شي، او یا په آینده کښې موږ دوی ته یو کسبونه ور زده کړو چې دوی کسب باندې اخته شي، او دوی خپل ځان دپاره په آینده کښې داسې یو څوک جوړ شي چې هغه د خپلې کورنۍ دپاره یو روزي ډوډۍ پیدا کړو. د هغې دپاره انشاءالله په دې پروګرام باندې موږ لګیا یو، د کسانو وخت د خاطر باندې ډېره مننه کور مادان منقاد صاحب، تاسو ته بېرته راګرځو. احمدي صاحب، تاسو راته ووایه، په کابل ښار کې ډېری متحدین راټول شول، د خلکو غبرګون څه ډول دی په دې تړاو باندې چې متحدین له پلونو څخه راټول شول، او د نشه یي توکو پر وړاندې باندې جدي مبارزه هم پیل شوې ده، خلک څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه لمخه درنو مېلمنو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم، او ریحان صاحب تاسو ته هم سلامونه وړاندې کوو. وعلیکم السلام. او د افغانستان ملي راډیو اورېدونکو ته هم سلامونه او احترامات وړاندې کوو. د خلکو غبرګون کوم چې د امیرالمؤمنین حفظه الله فرمان صادر شولو د نشه یي توکو په وړاندې، هر نشه یي توکی چې د یو خو د شریعت دا مسله ده چې هغه خو حرام ده، ځکه چې مسکر د مسکر شی حرام ده، د سړي عقل ګډوډوي، د سړي ځکه په دین کښې نقصان راولي، د سړي ځکه په خبرو کښې نقصان راولي، د خولې ځکه یې داسې خبرې وځي چې هغه خبرې ناروا خبرې، او سستیا راولي په دین کښې، ځکه چې لمنځونه له سړي ځکه پاتېږي، تحلیل و تسبیح پاتېږي، عبادات کښې نقصان راولي. نو دا د شریعت مسله ده چې کله امیرالمؤمنین دا فرمان وکوئ، دا د شریعت پر اساس باندې کړی ده، ځکه چې امیرالمؤمنین د افغانستان د بلکې د ټولو مسلمانانو مسؤول ده، یوازې د افغانستان نه، د ټولو مسلمانانو حکم یې واجب ګرځي. که پر یو مباح شي باندې حکم وکوي هم بیا هغه ترک واجب ده، لکه مثال د سګریټ یا نسوار. په دغه ځینې کتابونه وایي چې مباح دي، ځینې کتابونه وایي چې سګریټ
کول چې دی هغه مباح نه دي هر صورت هغه خو اختلافي مسله ده خو چې کله یې حکم وکوئ د سګریټو یا د نسوارو د پرېښېدو چې دا یو کم کمزوري نشه ده نسبتا و نورو ته هم بیا ترک واجب ګرځي سړی به دا پرېږدي نو امیر المؤمنین حفظه الله ته د الله جل جلاله د طویل ژوند ورکې په لار د اسلام کې دا پر د مسلمانانو باندې شفقت لري بله. مسلمانانو باندې رحم لري ځکه چې تاسو مرو تاسو ته معلومه ده چې دغه معتادین د شل کلن له دورې د حکومت یا د ادارې څخه موږ سره پاتې شوي دي دا دغو نتیجه سوه نتایج یې د میکروبونو نور هم ډېرې دي چې نور میکروبونه هم دلته وشیندل یوازې دغه نه چې زموږ افغانانو ذهنیت یې ورخراب کوي د افغانانو ذهنیت یې کې میکروبونه وشیندلې هغه ذهنیت یې د بعضو افغانانو د ټولو نه هغه بیخي له اسلام سره لرې کوي نو هغه میکروبونه نور هم ډېر دي لږو ځکه یو میکروب دغه ولو چې ټول افغانان تقریبا په لکاو افغانانو نرو ښځې مزموږ په نشو په باندې اخته شوې معتادین شولو فودریان شولو چرشیان شولو هغو ځکه دیني نقصانونه تېر شولو دین ځینې پاتې شو اسلام ځینې پاتې شو کور ځینې پاتې شو اولاد ځینې پاتې شو ښځې ځینې پاتې شولې دا بیخي تېرې ادارې د انسان په سترګه هم دې خلکو ته نه کتل ځکه دا خو انسان خو و انسان خو که هر څوک شرافت خو لري خپل حقوق خو لري خو لیکن د انسان په سترګه یې هم نه دي ورته کتلي هېڅ احترام یې نه ورته درلودی دې خلکو ته حتی موږ تاسې ولیدلې چې په دا پولیس وختې سره یا داسې نور ځایونه په دې نالیو په دې ردو کې دا د کابل یوازې د کابل نور خو لا څه کوي چې په ټول افغانستان کې خو ډېر وو چې ښځې هم دلته ولادت کېدی په دغه مردارو نالیو کې بې ولادت کېدی ښځې هم دلته ولیدا چې ټوله زندګي دلته وه دوه و درې څلور کلونه داسې ښځې ولیسې تېرې کړې ویلې خلکو ډېر کلونه یې تېر کړي وو نو هېڅ احترام انسان احترام لري انسان ارزښت لري نو دا باید د ملک چې کوم مسؤول وي د هغه سره یې باید غم ورسره وي د رعایت نو اصلي چې کوم شرعي مسؤول دی د هغه سره خو د ملک د رعایت غم ده نو ډېر ښه فرمان ده او کله چې دغه معتادین یې ټول کړلو دا د تداوي دپاره یې بسترخانو شفاخانو ته یوړلو په د دوایي دپاره یې یوړلو دا د ولس په دې کې ډېر خوشي څرګنده کړې ده ځکه چې ډېر خلک له دې څه خوشحاله دي بېخي بله ورځ داسې یو سړی ولو یو زوی معتاد ولو خو بیا اسلامي عمارت هغه وړی ولو د تداوي دپاره نو اوس ول په سلو کې اتیا فیصده ده دا سړی پر سوی ده زوی وو نو هغه تاسې دعاوې کولې بېخي ول الله پاک دې دغه نظام ته بقا ورکړي چې له دومره لوی مشکله یې خلاص کړمه چې له دغه زوی سره نه په کور کې چلېدم نه په دباندې کې چلېدم معتاد ولو نشه‌یي وو حتی تر دې اندازې خو راورو سره رسېدلي وو چې دا زوی به په ما پسې ګرځېده زه به یې ویستمه پلانکې ته به یې ویلي وو چې زه یې ولم داسې کوم هم چې تر دونه خبرې لا رسېدلې وړ یعنې دونه ځینې په عذاب وو خو لیکن اوس دونه یې خوشي څرګندونه چې دغسې نظام چې دا اوس راغلی ده دغسې عدالت دغسې شرعي نظام چې تصدیقېږي او د خلکو غم ورسره ده که لیونی وي که پر سد وي دغه غم ورسره ده که معتاد وي که غیر معتاد دغه غم د دې نظام د الله البقا ورکړي یعنې ډېر ځینې خوشحاله وو نو خلک په دې باندې ډېر خوشحاله کېږي ځکه چې د یو چا ورونه د یو چا زامون د یو چا پلرونه چې په نالیو کې پراته وي د چا پر خپل زوی باندې زړه کېږي یا پر پلار باندې چې هغه په مردارو نالیو کې نشي بیا اسلامي عمارت سره یې غم ورسره ده او دا شفقت یې وکوئ نو په دې باندې خو بېخي خلک ډېر خوشحاله دي چې موږ لیدلي دي هغه خو بېخي ښه خوشحاله دي او د اسلامي عمارت څخه ډېر راضي دي په دغه اقدام او دا یو بشردوستي اقدام دی یو بشر ځکه چې اصلي د بشردوستي بولي دغه چې د انسان غم وخوري د انسان د تداوي دپاره غم وخوري د انسان د اسلام غم وخوري د انسان د مدرسې او د پوهنتون غم وخوري د جومات غم یې وخوري د انسان د لوږې غم وخوري د اقتصاد غم یې کوشش یې وکړي چې اقتصاد یې ورته برابر کړو دا بولي شفقت نو د امیرالمؤمنین له فرمانه څخه خلکو بیخي ډېر راضي دي چې دا د مشاهده موږ لیدلي دي نو ډېر ځینې خوشحاله دي. ډېره مننه. تاسو ته بېرته راګرځو. قدرمن احمدي صاحب، څو ورځې وړاندې سیګار یو راپور خپور کړی و چې په افغانستان کې 80% د نشه یي توکو کاروبار یا کښت اوس هم جریان لري او نړۍ ته هم 80% د نشه یي توکي واردوي. د دغه راپور پر بنسټ باندې تاسو څه ویل لرئ او همدې ته ورته د دغه راپور پر بنسټ مو څه اقدام کړی دی؟ له هغه وخت څخه
چې د علي خضر امیر المؤمنین حفظه الله خاطر نشهید وکړو د کښ د بغدیس په اړه فرمان صادر شو. د هغه څخه وروسته د نشهید توکو سره د مبارزې معینیت د هلو ځلو په نتیجه کې تر دې دمه د 9000 هکتاره شاوخوا ځمکه د نشهید توکو د کښ څخه پاکه شوې ده. تاسو د لغمان ولایت یادوري وکړه، تېره ورځ هم زموږ هلته مسؤولینو عملیات درلودله او هلته د نشه یي توکو کښت یې له منځه وړله. نو هلته نشه یي توکي په ډېره کمه علاقه کې ممکن پاتې وي چې هغه به هم انشاءالله زموږ د عملیاتي ادارو له خوا له منځه یوړل شي. نه موږ ته اجازه ورکړله، مطبوعاتو ټیمونه ولاړل، مشهور رسنۍ ولاړې، هلته یې له نږدې څخه دغه عملیات ولیدل او راپورونه یې پرې جوړ کړل. موږ سره خپل مستند اسناد په میډیا سره هم شریک کړي دي او بیا هم شریکولی شو چې په اکثرو ولایاتو کې زموږ د نشه یي توکو سره د مبارزې د عملیاتي چټې له خوا په ولایاتو کې د امنیه قمندانیو استخباراتو نورو اداراتو په همکارۍ سره دغه عملیات ترسره شول او د نشه یي توکو کښت له منځه یوړل شوه چې په ځینو ولایاتو کې اوس هم دغه عملیات جریان لري. نو موږ انشاءالله په پوره ډول ویلی شو چې د نشه یي توکو کښت په هېواد کې نه لیدل کېږي. که بیا هم کوم ځای کې پاتې وي نو زموږ د کشفي اداراتو له خوا هغه له منځه وړل کېږي. اسلامي امارت همیشه دې ته ژمن دی چې د نشه یي توکو کښت قاچاق په اړه هېچا ته اجازه نه ورکوي او دې ته کلک هوډ لري، ځکه نشه یي توکي د اسلام د مقدس دین له خوا یو نامشروع عمل دی او د ځوانانو د هلاکت سبب ګرځي. زموږ د ټولنې په ګټه نه دی او زموږ ټولنه د هلاکت سره مخامخ کوي. نو اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې هېچا ته اجازه ورنه کړي چې د نشه یي توکو کښت قاچاق ترسره کړي. اسلامي امارت په تېر دور د مرحوم امیر المؤمنین رحمه الله وکه هم دنیا ته دا ثابته کړې کله چې هغه د نشه یي توکو فرمان صادر کړ، د نشه یي توکو کښت په هېواد کې صفر ته راټیټ شو. په موجوده دور کې هم د علي خضر امیر المؤمنین حفظه الله خان چې کله دغه فرمان صادر شو نو د نشه یي توکو په کښت او قاچاق کې پوره کموالی راغلی دی، چې تر دې دمه پورې د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت د هلو ځلو په نتیجه کې په مرکز ولایت کې د 6500 په شاوخوا کې عملیات ترسره شوي. بله، چې د دغه عملیاتو په نتیجه کې د 9500 په شاوخوا کې قاچاقبران، مظنونین، صافیان دا نیول شوي دي او د شرعي فیصلو لپاره محاکمو ته سپارل شوي دي. همداشان د 4000 په شاوخوا کې تنه نشه یي توکي کشف شوي، ونیول شوي دي او دوسیې محاکمو ته سپارل شوي. او پنځنیم سو په شاوخوا کې د نشه یي مشروباتو، الکولي مشروباتو، شرابو تولیدګاه کارخونې له منځه وړل شوي دي، چې دغه یو غټ مثال دی، یو غټه لاسته راوړنه ده چې اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې هېچا ته به اجازه د نشه یي توکو د استعمال او کښت او قاچاق ورنه کړي. نو دا یو غټ ارقام دی. نو موږ دا په کلکو ټکو ردوو چې نشه یي توکو کښت ته دلته اجازه نه ده ورکړل شوې او نه ورکول کېږي. ډیره مننه کور مو ودان قدرمن احمدي صاحب. راتلونکي مهم پلانونه به مو څه وي، کولی شئ راته ووایئ؟ بله، د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت په خپلو راتلونکو پلانونو کې لري چې د نشه یي توکو کښت صفر ته راشي او د دغه په برخه کې د بدیل معاشیت په برخه کې د حاکینو ته ولس ته یو بدیل وړاندې کړي. دغه پلانونه په نظر کې دي. نو همداشان په مرکز ولایت کې په زونونو کې د معتادینو د ښه درملنې او هغوی ته د کار د زمینې برابرولو په برخه کې پلانونه په پلان کې لري. منقد صاحب، دغه د ډوډۍ په تړاو راته وویل، اوازې دي چې په دغه روغتونونو کې ښه ډوډۍ ورته نه ورکول کېږي. اکثریت په نشه یي توکو روږدي کسان چې خلک ورځي د دوی پوښتنې ته، دوی همدا وایي چې ډوډۍ سمه نه ده. د ډوډۍ په تړاو راته وایي څه ورکوئ؟ ولې دغه کسان چې په نشه یي توکو روږدي دوی له ډوډۍ څخه سر ټکوي؟
مننه دا خو دوی معمول دی موږ تاسو کولی شئ چې تاسو راشئ خپله وګورئ چې معیار باندې دوی ته په اندازه چې دوی ته د وزارت لخوا نه کوم معیار ټاکل شوی دی هغه ډوډۍ په خپل وخت ورته ورکول کېږي. په جمعه کښې موږ ورته درې ورځې د غوښې پروګرام هم لرو، ورسره په څنګ کښې میوه موږ ورته ورکوو، موسمي میوه چې کوم وخت کښې د موسم وخت وي میوه یې هغې موږ ورته ورکوو. نو د دوی شکایت چې دی رښتیا هم دوی شکایت لري که یو کس ته مثلا د درې کسانو ډوډۍ په یو ځای باندې ورته ورکړي بیا هم دوی شکایت کوي چې موږ وږي یو، دا یې دوی معمول دی. نو هغه سیستم چې د وزارت لخوا نه موږ ته کوم مقدار ډوډۍ راکړل شوې ده هغه ډوډۍ موږ ورته را ورکوو. منقد صاحب، د عامې روغتیا وزارت او د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې مویاد تاسو سره څومره همغږی دی، څومره مرسته درسره کوي په دغه دواړو ادارې؟ مننه، دا ټول رښتیا هم موږ چې په کوم وخت کښې دوا ته ضرورت ته یا نور کوم شیان چې د دوی ضروري وي هغه موږ چې په دوی ته ویلي دي په وخت باندې موږ سره رسیدګي کړې ده. دواړه وزارتونه موږ سره په ټوله معنا باندې همکار دي، وزیران دواړه زموږ سره په همکار دي، دوی راځي دلته د نږدې نه دوی کتنه کوي ګوري. انشاءالله موږ اوس کومه ستونزه نه لرو چې تاسو ته موږ ووایو چې دا ستونزه موږ لرو، انشاءالله هغه ستونزه چې پخوا موږ لرلې هغه ستونزه اوس حل شوي. احمدي صاحب محترم، وروستۍ پوښتنه به له تاسو څخه وکړو، نور څه کول په کار دی؟ تاسو د کابل ښار د یو اوسېدونکي په حیث باندې تاسو راته ووایئ د همدغه د معتادینو په برخه کې او د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې. شاید تاسو هغه معتادین هم لیدلي وي چې دوی له صحي کلینیکونو څخه راوتلي وي، شاید ناسته مو ورسره کړي وي، له نږدې مو لیدلي وي، د هغوی غبرګون څه دی، وینا څه ده، خبرې څه دي، نور څه غواړئ چې اسلامي عمارات یې ترسره کړي په دې برخه کې؟ نور هم امیدوار یو چې په دې برخه کښې خو نه بلکې په ټولو برخو کښې چې اسلامي عمارت باید ډېر کوشش وکړي له خلکو سره، په هره برخه کښې باید کوشش ورسره وکړي، او ډېر امیدوار یو او په دې نظام باندې ډېر باوري یو چې دا نظام چې دلته راغلی ده دا د ډېرو قربانیو په برکت، د یو میلیون انسانانو د قربانیو په برکت باندې راغلی ده. خامخا به دا ډېر شفقت لري، خامخا به ډېر رحم لري پر ولس باندې، خامخا به د ولس په خدمت کښې سهار و ماښام هم نه ستړی کېږي. نو موږ په دې باندې باور یو ځکه چې دا نظام فکر لري، دا نظام پوهه لري، د دې نظام اهل چې دي هغه خاوند اهل د دې دي چې دې نظام ورته سپارل سوی ده، اهلیت کښې پکښې ده په دې خلکو کښې. ولې دغه ولس د افغانستان عامو خلکو ولس دغسې په شپه او په ورځ باندې له دې نظام سره ملاتړ کړی ده، په شپه او ورځ یې ورته یوه کړې وه، له دوی سره بې کومک کوو، له دوی سره یې کوشش کړی ده په هره برخه کښې. نو اوس موږ په دې ډېر باوري یو، نو په دې باندې چې اسلامي عمارت به د ولس په وړاندې باندې ډېر نور خدمات هم وړاندې کړي یوازې دا نه، او باید په دې برخه کښې خو یې ډېر ښه کوټولي ګامونه اخیستي دي، بېخي لا هم نور هم ځینې امیدوار یو چې لا دې ډېر کوشش وکړي تر څو چې زموږ د افغانستان په خلکو کښې بېخي دغه نشه یي توکي خو بېخي ختم شي، بېخي ورک شي، او موږ په افغانستان په مسلمانانو کښې بېخي یو نشه یي معتاد ونه وینو. دونه لا هم موږ ډېر امید نور هم ځینې لرو که نم قسم ګامونه خو یې ډېر اخیستي دي، ډېر جدي مبارزه یې کړې ده په دې مقابل باندې، ځکه چې نشه یي توکي که ستاسو یاد وي په شل کلنه دوره کښې دغه له هغو څخه دغه تاریاک دا کرل کېدلې، دا هغه څونه کمپاینونه وو موږ لیدل، کمپاینونه دی په دا تاریاکو پسې سم کړلو بیا دې متول له هغه سره سره نه دې تاریاک مات کړلو، یو څه دې کښې وزغلول بېرته بیا هغه دغه ځینې دې وایستل، هغه موټران و هغه موټرسایکلان دې ځینې وایستل، یو څه یو څه بې مات کړلو، نو که یې پرېښو له هغو سره بیې معاهده وکړه، هغو به بیا د تاریاکو یو څه روپۍ ورکړلې. بس دغه اداري فساد په هغه نظام کښې خو یوازې یوازې اداري فساد هم بېخي اوج ته رسېدلی و، نور ظلمونه خو لا څه کوي. نو یو ځایه په دې شل کلنه دوره کښې یو ځای هم نه دي مات کړي، ټول افغانستان کښې یې کال پر کال باندې نشه یي توکو کښت زیاتېدی بلکې کمېدی نه، له دې سره چې دوی کمپاینونه هم درلودل هغه هم پسې ایستل له هغه سره نه زیاتېدی، او دلته چې د دوه کاله اسلامي نظام راغلی ده په دې دوو کلو کښې یو بوټی هم چا نه ده کرلی، کې چېرې کرلی وي دا موږ لیدلي دي چې یو ځای یو سړي څه کرلي وو دا سږ کال یې یو ځای په یو ولایت کښې څه سړي څه کرلي وو، دا هغه پیسو دانې مجاهدین ورلو په کټ په موټرسایکلانو باندې ورلو، موټران هم نه وو، هغه سړی ځغاستی پر ځان درېدی هغه دغو تاریاک را وکښلو ورماتې کړو دی لږ مخه یې تاریاک کړلو. داسې خلک ودې ته دې نظام ته منقاد دي، د دې نظام امر وړي، هېڅ چونو چرا
قران وای او داسی ورث دې سې دې چې کړل یم نه سي داسی دا نشوي توڅ دې ورث نو په دې برخه کې موږ له اسلامي مارسته نور هم ډیر کومک کو دلم کو دغه کوشش واره چې ډیر کوشش نورم وکړي چې تر څو د افغانانو ژوند ژوند سي افغانان برحال سي له تاسو ټول مننه چې په بحث کې مور سره برخه واخیستله کور موادان د افغانستان ملي راډیو درنو اوریدونکو دا د نن ورځې خبرونه چې تاسو په درنه حضور کې موړاندې کړله تر بل خبرونه چې تاسو په درنه حضور کې راګرځو تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خو وخت ولرې ښې چاره.